له بېخوبۍ به نظر وبایلمه له بېخوبۍ به نظر وبایلمه زما له حسن سره شپه نه کېږي له بېخوبۍ به نظر وبایلمه زما له حسن سره شپه نه کېږي دا دی اوس بیا یې خوږ اواز غواړمه دا دی اوس بیا یې خوږ اواز غواړمه د غږېدو ملا شیبه نه کېږي سلامونه درنو اورېدونکو تاسې ټولو ته ستړي مه شئ په دې هیله یم چې تاسې به ټول ښه یئ د صحت جامې به مو پر تن وي رک روغ و خوش و خندان به اوسېږئ اختر مبارک او تمه دا ده چې له کوچني اختره تر دا پورې چې تاسې کومې شپې ورځې تېرې کړې ټولې مو داسې تېرې کړې وي لکه اختر بخجمال کریمي مو په دوام نن د اختر تر نوم ځانګړې اختریزې خپرونې ته هرکلی کوم امید دا دی چې تر وروستۍ ورځ سره ملتیا وکوئ او په مینه دغه خپرونه واورئ د دې لپاره چې تاسې راسره ستړي نه شئ اختر ملا رنګین شي خوندور شي ډېر خوږ ژبي شاعران ملګري او د دې ترڅنګ داسې کسان چې الله جل جلاله پرې باندې د داودي غږونو پیرزویینه کړې ده ډېر ښکلی ترنم کوي او د ترنم په برخه کې نو دوی ځانګړی مهارت لري داسې ګلان او ګلالي یاران را سره میلمانه دي له دوی سره به د اختر په اړه کیسې کوو او د دې ترڅنګ به ترېنه خواږه خواږه ترنمونه هم اورو نو تمه دا ده چې تر وروستۍ ورځ سره ملتیا وکوئ دوو بیتونو باندې یو داسې څوک چې تاسې له غږ له نوم او د هغو دردونو سره ښه اشنا سئ چې د خپل ترنم په ژبه باندې بیان کړي ګران عنایت الله فریاد ته بیا بلنه ورکوم چې دی به موږ ته ترنم کوي بیتونه داسې دي چې په تندي دې د لاسونو نظارېږم په تندي دې د لاسونو نظارېږم او سلام خو زما هسې هم خوښېږي په تندي دې له لاسونو نظارېږم او سلام خو زما هسې هم خوښېږي خپل سترګې ترې په خپله راستنې کړم احترام خو زما هسې هم خوښېږي فریاد صاحب تا ته هرکلی اختر مبارک په دې هیله یم چې اختر دې په خیر و خوشحالۍ سلامونه نیکې هیلې کریمي صاحب تاسو ته راغلو میلمنو ته ملګرو ته په دې هیله چې اختر یې په خیر و خوشحالۍ سره پیل کړی ډېره مننه کور دې ودان او مخکې له دې چې ترنم ته راشي که نه دا راته ووایه چې دې اختر ته دې کالي خپله کړي نه بل چا پیرزویي نه کړې کالي خو م خپله کړي دي کریمي صاحب او تر اوسه خو د بوټونو یا د سفلیو ډالۍ د بل چا ده او کالي مو خپله کړي دي داسې مینهوالو کې داسې یو هم تکړه پیدا نه شو چې درته واخلي والله الله داسې شوي ګرمي صاحب چې اوس خپل هغه مینهوال بېچارهګان هر څوک خپل په غم کې ده که نه کوم متل ده چې ټول خپلو خولو کې ډوب دي نو نشي کولی چې هغه خپل ځان ته رسیدګي وکړي نو زه خدای در باندې ورحمېږم مهرباني وکړه تا ټول ملګري چې دي یوازې هغه د لیلا مجنون کیسه ده که نه یې دو مجنونان دي ترنم ته راځو کریمي صاحب مهرباني اول ترنم نه مخکې څو بیتونه چې ستا د خبرو موسیقي ستا د خندا سندرې کاشکې د ژوند هره شیبه وای لکه دا سندرې د خاموشۍ هنداره ماته کړه د شور په کاڼو یا خو رباب راوړه له ځان سره او یا سندرې خاورې ایرې در پسې باد وې بایاد داسې د مینا کې برباد وې بایاد خاورې ایرې در پسې باد وې بایاد داسې د مینا کې برباد وې بایاد زما خبرې
درنه هیر خیر دی زما خبرې درنه هیر خیر دی زما خبرې درنه هیر خیر دی زما نام خودر په یاد وې بیاد داسې د مینا کې برباد وې بیاد هر خبره کې قسم سپکار هر خبره کې قسم سپکار هر خبره کې قسم سپکار لږ مو تر منځ اعتماد بیاد داسې د مینا کې برباد وې بیاد عملاً هیڅ هم زه کولی نشم عملاً هیڅ هم زه کولی نشم عملاً هیڅ هم زه کولی نشم عقلاً خیال کې خو آزاد وې بیاد داسې د مینا کې برباد وې بیاد د ملا سر په حجاب نه خلاصيږي د ملا سر په حجاب نه خلاصيږي د ملا سر په حجاب نه خلاصيږي جنکې وایي چې سواد وې داسې د مینا کې برباد وې بیاد خاورې رې در پسې باد وې بیاد داسې د مینا کې برباد وې بیاد داسې د مینا کې برباد وې بیاد ډېره زیاته بیتونه چې الله دې دومره دلته راوله چې الله دې دومره دلته راوله چې راته دعا وکړي او بیرته لاړ شي په درکتلو هم پښیمانه شمه په درکتلو هم پښیمانه شمه ما نه حیا وکړي او بیرته لاړ شي هنر دې بیا هم خلک نه قبلوي هنر دې بیا هم خلک نه قبلوي راشه بلا وکړي او بیرته لاړ شي ډېره زیاته مننه فریاد صاحب کور دې ودان فریاد صاحب ځکه ځانګړی دی چې د ډاکټرې له ترنم سره څه که نه له شعر سره څه اصلا ته به ادبیات لوستی وې ژورنالیزم یې لوستی وې د ښکلو هنرونو پوهنځی کومه یوه تعقیب کړې وی که نه نو دی به بیا پکې ډېر زیات راحت او زه په دې ښه یقین یم چې طب کې به سخت ناقراره فین سودیشن سروس جوړه نه وي همداسې نه ده نه کریمي صاحب باید په ژوند کې هر هغه ته که ادبیات دي که ژورنالیزم ده باید هر یو ته وخت ورکړو په هر یو کې ځان باید ورسوو مهمه دا نه ده چې زموږ کوم رشته ده په مغه کې بند واوسېږو هر یو ته باید وخت ورکړو ولې چې دا موږ لپاره یو تفریم کېږي او بعضې ملګري یا کوم مینهوال چې دي د هغې نه خوند اخلي یا خپل سکون راحت پکې احساسوي زما ماما د انجینر دی ښه هغه هم شاعر هم دی ترنم هم کوي ذبیح الله تکل هغه انجینرۍ پوهنځی لوسته که نه نو کله به چې زه لاړم ماته ویل خوره را وایي کله کله مې وایي چې راځه د انجینرۍ محاسبې ټولې ترنم کې وکړه زړه یې نور راته وچاو خو خبره دغه ده کریمي صاحب تاسې ښه پېژنئ زموږ یو ستاسې ملګری ده ستوري عبدالرحیمزی نسخه کې د رښتیا کله چاته شعر لیکلی والله شعر نه دی لیکلی خو که لنډۍ نو ستوري عبدالرحیمزی تاسې پېژنئ چې ډېر خلک پرې شکایت کوي چې ده په شعر باندې موږ نه پوهېږو خو هغه انجینري
رشته ده کنه هغه د برق انجینری لوسته ما سه جوړ پړی صاحب د شیرونو ما سه جوړ پړی بالکل هغه ورځ یو غزل لیکل او بس ما ته په مسنجر کې زیره راکړه چې زیره مې در باندې اسانه غزل مې لیکم بیا په ورسېدې نو څه په رسېږي ان شاء الله دا نور مینوالي ورسېږي ډیره زیات مننه فریاد صاحب بیا به نوبت درکو کور د ودان چې راغلی و اختر دی همدغسې لکه څو شېبې چې دلته موږ سره هته یو خوشحاله همدغسې خوشحاله در باندې تېر شي ډیره مننه کریم کور ودان هماغه شپه ده هېڅ شیبه را باندې تېره نه شوه هماغه شپه ده هېڅ شیبه را باندې تېره نه شوه چې د ساعت ستنه روانه ده روانه دې وي ارزښت یې څه کوي د خلکو تلوسه څه کوي ارزښت څه کوي ارزښت څه کوي د خلکو تلوسه څه کوي زما د ژوند کیسه ده پرېږده بېعنوانه به زما د ژوند کیسه ده پرېږده بېعنوانه دې وي همدومره بس دی چې انسان وي او مین وي په چا همدومره بس ده چې انسان وي او مین وي په چا نورې ته څه کوي بېدینه بې ایمانه دې وي زما پر زړه و محبت مسخره ونه کړه زما په زړه و محبت مسخره ونه کړه هغې جینۍ ته د رب خیر ورکړي ودانه دي او جامع مو مبارک خو یوه خبره درته کومه چې دا باید هیڅ څیره نه کوي چې خوراک سره ډېر زیات پام وکوي غوښې کاوایي را روانې دي خېټې خدای خپلې درکړي نو داسې نه شي چې بیا هم ټول اختر د سیروم لاندې تیر شي فریاد صاحب وویل چې زمونږ کار جوړي که نه کوم ډاکټر و ډاکټر صاحب ناست دی وایي 2 نفرو مسابقه وه که نه 2 نفرو مسابقه وایي دا یو لاندې ولاړ ده ورته که چې دې خوله خوله وه په دې خوله خوله وه دا غاښونه یې پې مات کړه حکیم ورته چې وروره دا دې څه کېږي وایي هېڅ مې نه کېږي زه یې غاښونو ډاکټر یم نو فریاد صاحب وایي چې موږ به کار جوړي ښه نو درنو لیدونکو اورېدونکو زموږ بل د خپرونې ملګری یو بنډار کې را سره ګران مبارز محبت صاحب دی محبت صاحب به راځي له ده سره به کیسې هم کوو دی د ډېرو هنرونو څښتن دی کله کله بیا ځان خلاصوي ښه خو موږ یې چېرته پرېږدو او ته راځه محبت صاحب دلته ته ما څنګه کښېنوې مبارک په خیر راغلی کورودان ښاغلی کریمي صاحب زموږ هم په خپل وار سره سلامونه او نیک هیلې او د لوی اختر مبارکۍ تقدیم ډېره زیاته مننه کور د ودان خیر اوسېږي فریاد صاحب ویلی وایي چې دغه دی ما وایه کالي خپله کړي او څپلۍ او دا شیونه وایي راته بل چا کړي تا باندې م چا کومه لورې نه کړې نه یې ده کړې یاره ما ته خو تر اوسه پورې چا هم چې شی نه دي راوستي نه زما چې یاد کېږي ما سره دوستانو داسې ځوانۍ نه ده کړې نو په اختر کې دغه زحمت خپله هغه بیا البته یادونې وړم نه ده خاص البته خاص یو دسمال ځانګړی غوندې را رسېدلی دی هغه را سره شته دی او نور چا داسې کومه تحفه باندې نه یو نازولي کریمي صاحب بیا هم ترې مننه کوو کور یې ودان کیدی شي خپله به ضرورت لري د خسرګنۍ له کوره کومه خبره چې اورې ډېر ته ډېر خوند درکوي کومه تحفه چې راځي ښه د خسرګنۍ له کوره چې یوه خبره واقع زما لپاره ډېره جالبه یو خوند راکوي چې راته وي بېګا ته زموږ میلمه یې نو زه بیا ډېر په تلوار سره ځان رسوم زه وایم چې دا ډېره بهترینه مهماني ده ځکه چې صفا مروه ته پکې خلک ورځي حج پکې قبلېږي که نه د دې په خاطر دغه ما ته ډېر خوند راکوي حقیقت هم کېدی شي نور نامزادان به موسیږي هغوی به هم بېلې خاطرې لري خو ما ته دغه خوند راکوي چې کله بلنه راکړي چې زموږ میلمه یې کله چې درته له وړاندې نه مثلا یو ورځ 2 ورځې مخکې درته خبر راورسېږي چې داسې میلمستیا ده بیا کور کې ډوډۍ خورئ نه خورئ او نه هغسې خو بیا زه چې هلته ورځم داسې البته موړ ځي ونه شي موړ هم ورځم بل هلته داسې خاص خوراک نه کوم داسې تاثیر لاندې راځي نه تاثیر لاندې نه ورځم کریمي صاحب محترم بعض یو میوه او دا شیونه استفاده کوم نه بچت هم کوو او بل هغه ځای کې موږ استاد چې د بعضو پښتنو خبره ځان لږ زرګی داسې درون بیا هغه کوو که نه موږ چې ونه وایي چې دا سړی
اوس وګوره کور کې چې شی نه دی خوړلی غټې غټې خبرې کومې خبرې غټې غټې خبرې خدا کوم چې ولا فلاني شرکت څخه تللی یم هغه راته ویل چې ډېر زر به تا ته موږ یو کار پیدا کړو ډېر زر به تاسې دلته په یو مصروفیت باندې وګمارو دغه خبرې کوو چې رښتیا خبرې بیا ځان داسې عاجزه نه حسابو چې ولا یو 300 روپۍ مزدورکاري کوو نه د هغې خبرو نه بیا ځان ګوشه ساتو ښه مبارز صاحب سروکی راته وایي هغه د خاطر افریدي صاحب شعر راته وایي چې ستا له خولې ډېر زیات خوند کوي د منګل استاد هغه یو شعر ویلی دی ډېر خوندور یې ویلی او ته بیا داسې وایې چې سړی دې ته مجبور یې منګل استاد ته ور ولیږي چې دغسې ووایه هیله کوم کور مودان ستاسو مینه ده کریمي صاحب محترم موږ هېڅ هم نه یو ستاسو د مینې برکت دی یو شعر البته د ما ته خپله ډېر خوند راکوي ته خپله هم یادونه وکړه د خاطر صاحب شعر دی د خاطر افریدي یو شعر به مینوالو ته تقدیم کو هیله ده چې د خوښې وړ یې وګوري بیخي به خوند وکړي ہے زړګی لیونیا ته ووایه زه به څه کړم ہے زړګی لیونیا ته ووایه زه به څه کړم څه به کړم او څه به نه کړم ته ووایه زه به څه کړم ای زړګیه لیونیا ته ووایه زه به څه کړم چې اشنا کړي سترګې پورته بڼ ستا په لور کاږه شي چې اشنا کړي سترګې پورته بڼ ستا په لور کاږه شي اوس کوم پلو کاږه کم ته وایه زه به څه کړم ای زړګیه لیونیا ته وایه زه به څه کړم څه به کړم او څه به نه کړم ته وایه زه به څه کړم ای زړګیه لیونیا ته وایه زه به څه کړم تا خو ویل ابا دې پرېږده ما خو پرېښودل تا څه دی تا خو ویل ابا دې پرېږده ما خو پرېښودل تا څه دی په بیدیا چې اوسېده کړم ته وایه زه به څه کړم ای زړګیه لیونیا ته وایه زه به څه کړم څه به کړم او څه به نه کړم ته وایه زه به څه کړم ای زړګیه لیونیا ته وایه زه به څه کړم زه خاطر درته حیران یم چې په څه باندې راویښ شوې زه خاطر درته حیران یم چې په څه باندې راویښ شوې اوس په څه به دې وده کړم ته وایه زه به څه کړم ای زړګیه لیونیا ته وایه زه به څه کړم څه به کړم او څه به نه کړم ته وایه زه به څه کړم ای زړګیه لیونیا ته وایه زه به څه کړم ډېره زیاته مننه های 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 های
کور مو ودان یو مڼه پکې خاطر نه ارزېدلو یو مڼه پکې خاطر نه ارزېدلو په همدې هم له خیبره زاره چاو دی ډېر خوندور ډېر خوندور د بازانو زالی چې که نه دا بیا ډون نه یي مبارز صاحب ځان خلاصوه ښه اوس به اورېدونکي وایي چې دا بیا راوغواړئ نو ډېره زیاته مننه نوبت بیا هم راځي مقصد تکې سرې سکروټې واورو کې سړې شوې تکې سرې سکروټې واورو کې سړې شوې محرومۍ ما سره ځوانې شوې زړې شوې زه اوس بل یو وضعیت کې یم ښایسته زه اوس بل یو اذیت کې یم ښایسته چې دا سترګې زما مړې شوې که مړې شوې نو صادق صاحب ته ورځو خیرالله صادق صاحب ستړی مو شي اختر مبارک ډېره مننه کریمي صاحب تاسو ته سلام د اختر مبارکي ناستو ملګرو ته په دې هیله باندې چې د اختر په ټولو هیوادوالو مونږ تاسو په خوشحالۍ باندې تېر شي کور ودان ډېره مننه یو څو بیتونه ما تازه لیکلي دي نو زه دا خپل شعر زیاتره نه وایم ځکه داسې د شعر په معیار برابر نه وي ډېره ښکلې شاعري ده صادق صاحب ما ته ویلي وی چې زه چې ویم ما له خپلو شعرونو نه د انتخاب کا مغه راته ووایه نو نن ما هم یو دانه انتخاب کړی ده نو ملګرو ډېر ښایسته ترنمونه وکړه او له دوی نه وروسته ترنم کول مشکله وي زه څه کوم ښه ترنم خو ضرور ښکلی که د ترنم کوونکي شاعرانو کې دا یوه خبره ډېره مروجه ده چې دوی هیڅکله په ځان باندې شمار نه کوي که نه هر یو که هر څومره ښه شاعر که هر څومره ښه ترنم کوونکی په ټوله کې د هنرمند د هنر د ډګر دغه ټول لارویان دغسې هغوی همدغسې یو څه وایي یو وخت زه یوې رسنۍ سره میلمه وم نو ما ته ویلې چې شعر ووایه څه ماتې ګوډې مې لیکلي دي هغه به معلوم وایي پام کوه چې دا ګوره د ماتو ګوډو ځای نه دی مونږ خو هغه د خپلې خاکسارۍ یا د عاجزۍ له مخې نه دا خبره وکړو هغه هغسې شوه بیا مې له هغې نه رادې خواته ځان سره وویلې چې زه چې هر شی ویم چې دا د سقراط خبرې دي مننه مخکې له دې ترنم وکړي کور کې غواګانو کیسې کېږي که نه په هر صورت کریمي صاحب مننه زه به هم دا ګوډې ماتې ووایم ځان خلاصوي په دې هیله ښه درته غوږېږو ترنم دی اورو مننه اوبه درده زما سترګو ته مه راوځه زما د زړه درده زما سترګو ته مه راوځه زما د زړه درده زما سترګو ته مه راوځه کوم کمپوز ستا د رڼا اورته مې ګل وجود که خاورې ستا د رڼا اورته مې ګل وجود که خاورې درده زما سترګو ته مه راوځه درده زما سترګو ته مه راوځه ما با تر کومې پاس ویلا ډک مې فیلا بز
ما با تر کومې پاسویلا ډک مې فیلا بزم د بلتانا دردا زما سترګو راوزا د بلتانا دردا زما سترګو ته راوزا زما د زړه دردا زما سترګو ته راوزا کانې زهار باران کیږي ستا د ګونګو کیسو کنې زهار باران کیږي ستا د ګونګو کیسو د ژوندانه دردا زما سترګو ته راوزه د ژوندانه دردا زما سترګو ته راوزه زما د زړه دردا زما سترګو ته راوزه اوبه اوبه دردا زما سترګو ته راوزه زما د زړه دردا زما سترګو ته راوزه. ډېره مننه. هاي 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 خوشحالي په دنیا څه وه یو سلام و چې تا واخیست د محبت تر نالیدلې کوڅې ته هم لاړ شه د محبت تر نالیدلې کوڅې ته هم لاړ شه ورځه ورځه دغه دار ورځه ورځه د دغه دار تر حلقې ته هم لاړ شه هغه په تللي وخت مینه په تیر وخت پسې ځې هغه په تللي وخت مینه په تیر وخت پسې ځې ته په هغې مین یې زه ورپسې ته هم لاړ شه. ډېره مننه صادق صاحب ډېر خوندور ډېر زیات خوندور نهایت ډېره مننه. کله کله چې یو نیم بنډار کې سړی برابر شي که نه او د ځین واوري سړی وایي چې کاش دا د ژوند شیبې ټولې همدغسې له شرنګ او له شور او له خوانده ډکې وای. هنرمندان دې ژوندي وي هنرمندان هغه خلک دي چې په ژوند کې د خوند او رنګ هغه شور را پیدا کوي. زه په دې ښه یقیني یم که اورېدونکو له زړه اورېدلي دلته ناست کوم همکارانو ملګري چې دي بلکل به یې خپلې ټولې ستړیاوې هېرې چې هسې بهانې مرورتوب ته جوړوي پوهېږمه چې ستړې ځان خوب ته جوړوي چې هسې بهانې مرورتوب ته جوړوي پوهېږمه چې ستړې ځان خوب ته جوړوي چې مړاو مړاو سترګو ته دې نشي د چا پام چې مړاو مړاو سترګو ته دې نشي د چا پام نو څه رقم کمیس بناوې توب ته جوړ چې مړاو مړاو سترګو ته دې نشي د چا پام نو څه رقم کمیس به ناوې توب ته جوړوې د عقل او د فکر سبقونه راته وایي د عقل او د فکر سبقونه راته وایي ته ګوره ما په زوره لیونتوب ته جوړوې. له ټولو مننه. نو وړاندې مو له ترنم کوونکو ترنمونه واورېدل په دې هیله یم چې خوند به یې درکړی وي. یو ځل بیا فریاد صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او په یو ښایسته ترنم باندې ونازئ.
فریاد صاحب راځه فریاد صاحب بیا هم هرکلی نو څه به راوړی دا ځل ورو تو سر که راته موږ دا خبرې تېرې کړي دي کریمي صاحب بیا هم سلامونه دا اوس چې کوم ملګري موږ سره یو ځای شول تاسو ته هم سلامونه خدای چې په خیر رسېدلي یاستئ اوس ما نه کریمي صاحب انتخاب راکړه چې شی ووایي دوکان کې سړی ودرېږي همداسې کېږي د کاروان صاحب شعر ده خدای کې چې د خوښۍ وړ مو وګرځي په مینه اورو یا سفر والشته کا د سوتنو په پام کې نه ده زمونږ سندره حسنه چې په دوام کې نه ده سفر والشته کا د سوتنو په پام کې نه ده زمونږ سندره حسنه چې په دوام کې نه ده د ځنګل ګډې واډې ونې هم ښایسته ښکارېږي د ځنګل ګډې واډې ونې هم ښایسته ښکارېږي ښکلا یوازې په ترتیب په انتظام کې نه ده زمونږ سندره حسنه چې په دوام کې نه ده زمونږ تنده د ساقي په سترګو هم ماتېږي زمونږ تنده د ساقي په سترګو هم ماتېږي سکال ویدلې د سرو مایو په ډک جام کې نه ده زمونږ سندره حسنه چې په دوام کې نه ده ښکاري ستا هلې ستایم خو مرغۍ د مرګې ښکاري ستا هلې ستایم خو مرغۍ د مرګې دا رایساره چیرې هم د ژوند په دام کې نه ده زمونږ سندره حسنه چې په دوام کې نه ده ستا د کاروان شاعر دا خو بس مینا ستا د کاروان شاعر دا خو بس مینا حلال دا حرام په اسلام کې نه ده زمونږ سندره حسنه چې په دوام کې نه ده سفر ونشته کا د سوتنو په پام کې نه ده زمونږ سندره حسنه چې په دوام کې نه ده هاي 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 فریاد صاحب دلگیر صاحب وایي چې درد پخته حسونه کوم دي چې واوري درد پخته حسونه کوم دي چې واوري څوک چې وس لري زما د اوازونو اوس مو زړونه روږدي شوي په خوشبو دي زلف ساته لکه زلف د ګلونو د دې ښار د ړنګېدو خبرې دروغ دي د دې ښار د ړنګېدو خبرې دروغ دي هڅه وهم خپرول دي پر ذهنونو ډېره زیاته مننه
کاروان صاحب د ژوندی چې داسې خواږه خواږه شعرونه لیکي ته دې راته خوشحاله یې ژوندی دی چې همداسې ښایسته ښایسته یې بیا موږ ته ووایه ډېره زیاته مننه. دا زموږ ملګري وایي چې یو بل شعر دی وایي هغه ډېر ښه وایي هغه دې ووایي یو کوم هغو کې وایي بیا به یا د زړه بایللو ګناه چا کړې ده ما کړې ده زړه سره دا ناروا چا کړې ده ما کړې ده زړه سره دا ناروا چا کړې ده ما کړې ده زاد دې دور لا ستم نتنګ راغلی ما زاد دې دور لا ستم نتنګ راغلی ما تنګ راغلی ما ګنې خپل ځان ته خیرا چا کړې ده ما کړې ده زړه سره دا ناروا چا کړې ده ما کړې ده راته یې وخندلې زړه مې ورسره کړو لاړه راته یې وخندلې زړه مې ورسره کړه ورسره کړو لاړه داسې کمقله سودا چا کړې ده ما کړې ده زړه سره دا ناروا چا کړې ده ما کړې ده اوسې په سپینو مړوندو نو باندې خوب سو کوي اوسې په سپینو مړوندونو باندې خوب سو کوي باندې خوب سو کوي او پس شپه ورځ ژړا چا کړې ده ما کړې ده زړه سره دا ناروا چا کړې ده ما کړې ده د انقلاب سخت شپو کې هم د زړه له زوره د انقلاب په سخت شپو کې هم د زړه د زوره هی د زړه د زوره ارمان کړس کړس خندا چا کړې ده ما کړې ده ارمان کړس کړس خندا چا کړې ده ما کړې ده د انقلاب سخت شپو کې هم د زړه له زوره د انقلاب په سخت شپو کې هم د زړه له زوره هی د زړه له زوره ارمان کړس کړس خندا چا کړې ده ما کړې ده زړه سره دا ناروا چا کړې ده ما کړې ده د زړه بایللو ګناه چا کړې ده ما کړې ده زړه سره دا ناروا چا کړې ده ما کړې ده زړه سره دا ناروا چا کړې ده ما کړې ده ډېر خوندور ترنم و څخه د باران ساس کې شي پیدا په ترنم ژوندي په ترنم شي ورکړي سا په ترنم زموږ د چم د نجونو له پخوا نه دا د خیرې په ترنم کوي دعا په ترنم او شمزیه د جانان له زورور سوګند تیر شوم توبې مې واړه ماتې کړې
بیګا په ترنم ډېر خوندور و فریاد صاحب خالد ارمان صاحب داسې یو شعر لیکلی و چې زموږ د ټولو اورېدونکو او دلته چې ناست کوم ملګري دي ټولو یو ځای وایلی دا په دې دلالت کوي چې د دې ټولو د زړه درد و معنا یو شریک درد و او د شعر یوه ځانګړنه د هنر یوه تر ټولو ښه ځانګړنه همدا وي چې هر سړی پکې خپل ځان وګوري ډېر خوندور دی ویلی کور دی ودان ما که درته لږ لږ بدرنګ کړی د هغې بخښنه کوه نه کریمي صاحب تاسو خو مونږ ته قدر لرئ او ستاسو احترام پکار دی ولې چې ستاسې په مخ کې ترنم کول مونږ ته ډېر هیله کوم وروره هیله کوم ډېره زیاته مننه زه به اوس هم خپل په عزت باندې بېرته جېب خبر راته ونه کړي ډېره زیاته سیده ورځو محبت صاحب ته بلنه ورکوم مبارز محبت له ده نه شعر اورو ترنم ترې نه اورو محبت صاحب راځه وي زه خپله خو یو خاص مینوال د منګل استاد یم او هغه په دې وروستیو کې اوس خپله شاعر شوی یم دی خوشبختانه به وایم اکثره هنرمندان چې دي زموږ استاد د افغانستان چې څومره زړیږي هغوی له کاره وځي اما منګل استاد چې څومره زړیږي په غږ کې لا تاثیر پیدا کېږي یا به په ما ښه لګېږي یا به تاثیرګزاره وي حتما نو اوس خپله هم شاعر شوی دی یو نیم شعر لیکي ډېر ښایسته شعر لیکي د منګل استاد یو شعر به دې ملګرو ته په مینه یې ور بیا شما خام زړه مې دردونه کوي د مسافر جانان یادونه کوي بیا شما خام زړه مې دردونه کوي د مسافر جانان یادونه کوي د مسافر جانان یادونه کوي چیرته وړم له ځانه سره چیرته وړم له ځانه سره خیال میں جور سوچونه کوي د مسافر جانان یادونه کوي بیا شما خام زړه مې دردونه کوي د مسافر جانان یادونه کوي د مسافر جانان یادونه کوي ستا د راتلو لار ته ډېر کتلې ستا د راتلو لار ته ډېر کتلې سترګې مې پرېږده چې خوبونه کوي د مسافر جانان یادونه کوي بیا شما خام زړه مې دردونه کوي د مسافر جانان یادونه کوي د مسافر جانان یادونه کوي ستا لیونۍ نغمه سندرې وایي ستا لیونۍ نغمه سندرې وایي منګل ته ګوره فریادونه کوي د مسافر جانان یادونه کوي بیا شما خام زړه مې دردونه کوي د مسافر جانان یادونه کوي د مسافر جانان یادونه کوي یو نړۍ مننه کوي هاي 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 کوربه زه وایم ستا غمونه وړی شمه ستا زړه یې مني
زه وایم ستا غمونه وړی شمه ستا زړه یې منې بې له تا هم پاتې کېدی شمه ستا زړه یې منې زه له غروره مجبور لاس به تاله نه درکوم زه له غروره مجبور لاس به تاله نه درکوم وایم په خپله پاڅېدی شمه ستا زړه یې منې مین یم مرم در پسې ژوند دی ډرامه خو نه ده مین یم مرم در پسې ژوند دی ډرامه خو نه ده چې زه به بیا پکې ژوندی شمه ستا زړه یې منې ډېر په زړه پورې ډېر خوندور محبت صاحب ډېر خوندور دی ویلې نو صادق صاحب یو ځل بیا هرکلی دا ځل به موږ ته اورېدونکو ته څه وایې ډېره مننه کورودان د درویش دراني صاحب یو غزل ده خدای دې وکړي چې د ملګرو خوښ سي راسره په مینه یې اورو جوړېدی شوه خدایه جوړ نه کړه زما زړه نه د هنداره جوړ نه کړه زما زړه نه د هنداره جوړ نه کړه باوجود د دې چې تا ته لار نه وه باوجود د دې چې تا ته لار نه وه ما د بل چا سره لار جوړ نه کړه زما زړه نه د هنداره جوړ نه کړه چې ستا مخه به پکې ویني پردي خلک چې ستا مخه به پکې ویني پردي خلک ما غزل دغه ډاره جوړ نه کړه زما زړه نه د هنداره جوړ نه کړه په رڼا ډاډه د خپلو اوښکو په رڼا ډاډه د خپلو اوښکو ما ډیوه د ځان دپاره جوړ نه کړه زما زړه نه د هنداره جوړ نه کړه ما وې څنګه شوه ما وې څنګه درویش ما وې ستا زندگی څنګه شوه درویشه ما وې ستا زندگی څنګه شوه درویشه دیوې خدای هغه بیماره جوړ نه کړه زما زړه نه د هنداره جوړ نه کړه جوړېدی شوه خو تیاره جوړ نه کړه ډېره مننه هاي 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 ما کوشش وکړ د تا د راکړي
ما کوشش وکړ د تا را کړي زخم د ګنډلو مګر نه و د ګنډلو. سعید وایي ما کوشش وکړ د تا را کړي زخم د ګنډلو مګر نه و د ګنډلو. ما کوشش وکړ دعا کې د زاړه یار د غوښتلو مګر نه و د غوښتلو. د محفل سترګې مې سرې کړې هر سړی مې بیا مین کړ مګر یو کس راته وویل. د محفل سترګې مې سرې کړې هر سړی مې بیا مین کړ مګر یو کس راته وویل ستا غزل څه غزل دې ولیکلی څه په درد دې وویلو مګر نه و د ویلو. د نیمګړي ارمان څنګو د زاړه روغتون وطاقو د سعید غوندې بې څه ده. د نیمګړي ارمان څنګو د زاړه روغتون وطاقو د سعید غوندې بې څه ده. زنکدن مو تېرولو داسې ژوند به مو کولو مګر نه و د کولو. ډېره مننه صادق صاحب. کور ودان تاسو نه مننه. ډېر خوندور دی ویلې. له خپلو ملګرو مننه چې راغلل له موږ سره یې برخه واخیسته. دا قیمتي وخت یې موږ ته راکړ. ښایسته ښایسته ترنمونو باندې ځان ستړی کړو تاسې پې باندې خوشحاله کړی او له تاسې مننه چې تر دا مو راسره ملتیا کړې ده. روانه خپرونه په یوه ګډ سروکي پای ته رسوو. تاسې سروکی واورئ زموږ یې درنه د الله په امان. په جګو جګو چنارونو جګو چنارونو شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي. په جګو جګو چنارونو په جګو جګو چنارونو شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي. ترمنځ مغرونه دیوالونه ترمنځ مغرونه دیوالونه شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي. سپینې سپوږمۍ ته سلام کړه سلام وکړمه شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي. په جګو جګو چنارونو په جګو جګو چنارونو شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي. ما ته د مخکې ولې نه ویل ما ته د مخکې ولې نه ویل شور د بلبلانو اورم د ځان غم وکا. په جګو جګو څنارونو شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي. لنډی شو. که یار کړې نو زه د یار یم شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي. که یار نه کړې ما ته بل ویلې دینه شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي. په جګو جګو چنارونو په جګو جګو چنارونو شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي. وړکیه د زړه تکیا دې وشه یا وړکیه د زړه تکیا دې وشه شور د بلبلانو اورم زما تکیا یا په بل سړی وشوه مینا شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي. په جګو جګو چنارونو په جګو جګو چنارونو شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي. زما ټوټې ټوټې زړګیا زما ټوټې ټوټې زړګیا شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي.
چې مازدیګر شي په جارو دې ټولومه شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي په جګو جګو چنارونو په جګو جګو چنارونو شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي یا د یا قربان आवाज دی ټټکا د یا قربان आवाज دی ټټکا شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي رباب دی مات شپ منځ ولاړه یمه شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي په جګو جګو چنارونو په جګو جګو چنارونو شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي خدای بدراول جانانا شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي د چای پیاله کې مې اکثر ډکې راځي نه شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي په جګو جګو چنارونو په جګو جګو چنارونو شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي ستا پر راتلو مې ورور کارېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي ستا پر راتلو مې ورور کارېږي شور د بلبلانو اورم نور به خلګې نور به خلګې په دروازه کې درکومه شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي په جګو جګو چنارونو په جګو جګو چنارونو شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي ستا په باور مې ویښته سپین کړل ستا په باور مې ویښته سپین کړل شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي نامرد مشې چې د بل ته پاتې شمه شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي په جګو جګو چنارونو په جګو جګو چنارونو شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي شور د بلبلانو اورم شپه سبا کېږي